السلام علیکم دوامی پیغام نیوز سرازی را پیدام اما سنگا جتا سو معلومه دا بلدیاتی اکشن شروع شده ده او خلق بزرگا و پلکا و روپای خمچی کئی او دا پینری چپ کئی چی دری پوٹا کپڑا تاسو استعمال اولی شه او نور پوشتر استعمال اولی شه دین لوا پلکسونا وغیره که تاسو ولگوی دیغا کئی نو تاسو اس بزرگ پل دوان وکوی دې مت کې تاسو پکار دی چې په لارو کوڅو کې پیغامات ورکړئ او کم چې په دې روډونو باندې کم تاسو دا غلا کولی دی پلیکسونه دا یې فور طور باندې اخوا د دې ځای نه اخوا کې او لارو کوڅو ته یې بوځي ولې چې په دې باندې ګاډو ته ټرافیک تم مشکلات دي عوامو ته او د غټ غټ ګاډي چې راځي هغو ورسره ټکاوېږي نو په دې کې ټرافیک هم جامېږي په دې په سلسله کې دا ټی ایم ای والا هوځي دي او دا خپل کاروایي کوي د دې پلیکسونه لګېدلې دوی د لارې کوي لوکل ګورنمنټ کوم امیدواران چې دي هغو ته مونږ دا یو پیغام ورکوو او خاص کر مونږ هغه امیدوارانو ته پیغام ورکوو خلکو نه ترس کړي او هغو بیا زرګو روپۍ په دې باندې خرچه کړي نو هغو مهرباني وکړي دا کوم لیس بوټي دي دا یې نه چت کړي او درې ګزه د کپړې بینرې او پوسټرې چپ کړي هغه دې خپل استعمال کړي راولي او په لارو کوڅو کې ولګوي په روډ پاسه نه کم چې دا پروډ پاسه په بجلی پستن او ټلیفون پستن باندې کم دا دینلې لګېدلې دي دا و انځورینې